حسنا زه د خپل بابا قبر لا زم کنه تاسو خپل بابا ناشته په زما بابا نشته دی زما بابا د کوم دی قبر کې دی ها او دعاګانې وته کوم ها نن د اختر ورځ د ما سره بابا نشته دی او تاسو سره بابا شته کنه تخبل نكتة دواغاني كي خوشالو سرا قربانی شو او الله شي خلق له هم وسور کی چا قربانی نه کړي د قربانی دروازه د غټ اختر د غټ خوشالي چې انسان خپل ساروي خپل حلال کی او خپل قربانی کی او ټول مر په دین تیریږي چې را په پته کې برچانا غوخر علماء یا مر سوکرا کی زما رټول نه د فخر خبره اغي انسان خپل قربانی کی نو الله زمون د هغه ملګرو غریبې تنگ دستې مجبورې ختم کی چې خپل ساری په خپل کور حلال کی او د خپل شدارانو له خپل ملګرو له خپل یاران دوستان له غوښې مولېږي او ځان لپاره د کنې غوښه سنبال کی او الله یې ولا قبول کی نو ټول نه بهترینه خبره دا ده کوم خلکو قربانی نه شو الله یې ولا قبول کی او الله یې زمونږ نه هم قبول کی زمونږ سره چې کومې دا احتشام دي دا زما کلاس پیرو خشته وو او بس سخت وو نو بس اوس باډي هم جوړه کوم سره کابریانو مته کسې جوړه شوه ډېر خشته وو او دا زمونږ سره چې کوم دی دا سجاد دی او دا ماشاءالله دا څه قسمه یو قصاب دی الله دې ورکړي قصاب نه دی دا زمونږ د کلی دی تورنځو دی خو ډېر درانه پښتانه خلک دي خو سړی ماشاءالله چې کومه طریقه زمونږ د غټ جوړ تاسو په ویډیو کې کتلی مو او دا دې په یوازې راسم له علیکم او دا مو سره لیکم دي دا عثمان خان دی دا زمونږ ورور دی زمونږ دوست زمونږ اکټر دی او موږ دې کړي هیلپ هم کوي او ان شاء الله روان کله قرباني کوي ته جوړ دو خیر او ها ٹھیک ده سبه مینا وره کوم بس ته ټول د اخر مبارکي هم څه مړه خبره کا ته خبره جران دی نو ملګرو بس دغه الحمدلله د قرباني روانه ده الله دې کوم دې زموږه قرباني قبول او منظور کړي او واخه کړو خدا کار دي چې دا پوتې او دا پولې په لاسو کې رالي لکه مونږ ته دا کار کړی دی کله لکه څنګه وروه څه څه کار کې دې سم نه کې ملګرو تیار خور دی او دې بس تیار دي تناسب ټول عمر بس بدن ته وګوره ولې نه خو افې شي کنه ښه پوتو شخصیت ولاړ دی چې دې اس قسمه کار کې کار نه ساتي چې دا یو قسم نو
سره په دغه قسم په دا مرګر چې کوم د سروي رالو یو قسم نه حیران ما چې دې د روز دې روان مرګر شوما او دې د سجمه ته دې چې موږ لګ لیټ وکنا او موږ دغه موږ سپورې وختي کړو نو چراله ما حیران په بیا مړه لا پاکه کار وکړو او دا مرګر دا وته ګورا نو دو دیسه که ده قصد چاله را غشت را تون کار چه آقا ماشون دی سجاد لگیاره او بلکه ده ده دوی پزیاره خو بس ملا ایوی ده نرس ماشون چیر پسنده که پتا لگی او ده ده بس نرس نیم نا اخو یه او مون بینا اخو یه اخو لکه آقا بیخوان ده نرام پولیسا پولیسا که نشاره فیره اوی ده او ده کتا ده بسم الله بكو اقا زعما قلت لا زين خزين لا لا ما قلت لكم قصر من بس كي نمبر ما كانوا لي بس يا ولا زعما نمبر ورك بس ودي هذا صار ما بداش لك هذا برو زي شي بو سان دي بو انا راجل نقرا دو سوبر اون دو زي شي بو سان دي جول بو دين زليكا ما تاسو دا ويري شي دا كنترول غور ما كور بيم ني لغي راتن دا شي روتو يا رفو بس نمبر ما له رو دي يا ولا زعما ما كي تشا دا كاجي لك دي دا مو بيت تكون ودي تشا دا مو بس و دیر زلیه کدار ته سو جوړ کډیر په روزه شه په سر جوړ کو او تا ته خپله درې جمع کنجی سن نه لګي نو تا مطلب دا چې کله هغه په سر کې مازغه نشته نشته مازغه نه داسې دی ما دې هم ورته سری چې دې ته په بری وته او دا څنګه کنډور په کوم سن نیولې نیاره خو یو خبره تا کومه هغه سر کې پورا د بټیاران لوټکې رې دا وړ کې او ګیره کې د زرکانا نو خیر به دې نه ګوري دا چا او زه شه په کو دا تا خار اندوی نه ما دا دا نه سن علاج خو څومره سری 50 روپے کې ورکه بدې ځان سموسی راواله او یا اچولې خو بس منه دا خو راغو خو خطافت ته کنه غشي مون نه وایو او یا پور خې ور پدې خوا بس ختم او ترو چټنی با ها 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 دنیا دار چکشتی رہے دا څه څه دي کوم څه دي هغه څه دي دا څنګه راته کوتي ورو دي ورو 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 دا څنګه راته دا نمبر امر نه لګا دا نمبر دې مکه نه داسه کې سونه دي وګوم ډېر وړه وګوم ډېر وړه شابه راغوم دې شابه یا سیکرټري خو دې خپل ورال دی اسام دې کنه دفتر دې مبارک راشته ګوره او دې یو شان سرمه دا غونډې زمنګ دای بوک کړي دا خو شوا او نور بل ځکه نو تکا چې ته سرمه وسو کې وروړه ډلکی جوړه ډلکی مار څو نه اته به یی شوی نه دی یو ډرالی سرمنه برابر کړی یو سرمنه برابر کړی او دفتر نه پات کنه په مرکز کې کوم ډوکی کمی ګین انشاء الله دی بہت لیکن سرمن ورای شي دا سرمن نبل رنگو شو الو راو لګا صحیح دی وسو بس یې کا په سره تا دا دا صادق زامن دی هغه نه ما نه بچی راواله دا نراتو چې وخت کلا کار دی او دا شو دا شو دا غورا تا مو خور وځي دا سپینو پښورا او دا خلک پښورا دا نراتو چې وخت دا ګران دی ها چې لار دومره لارې چې نو دا زامن به سي ته وخت نه توبه کیږي چې تاسو اوس کومه ته کېږي کنه کومه ته کېږي ها اسمان دا دا اور دا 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 نه دی اسمان د بخیجی دا او تر چر بخیجی بابا دا دا اسمان د بخیجی او دا موږ په کور کې یو دا موږ یې جواب وو دا چی اسمان د لار د خطو نشته او لا مجنون اسمه صاحب خلونه دي ها لا لا مجنون بارك الله فيك يا راشد راشد دا وره وتا
اصل کې دا کورنۍ فکری خستا هغه نه دي چې مطلب دار یاره پنجاب نه مطلب سپری راغلی او دې کې راغشي وی کنه نو ډېر زبردست مې په ستا داړ دورو لګه پچې دې څنډي والے نو څنګه نه وکه تاسو بخره بچي اما ته په بلګانې را پسه روز کې خامو خطا سره مو ته ان دا کې هل تقرا هكذا يا بريخ صبيان.